أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملګریو ځل بیا ساس سره مخاطب شوم د خپل لوټي فاڼې نه فاضل اکمل افیشل. ملګرو څنګه چې تاسو ته پته ده په دغه سوشل میډیا باندې دغه ټرینډ روان دی، خاص کر د فیسبوک په ذریعه او د یوټیوب په ذریعه هم روان دی. ډېر سیت د ماښام نه دغه نیوز راځي چلیږي، کوم چې دغه عمران نیاز صاحب هغه گرفتار کړی دی. نو راځئ ګورو چې هغه چا گرفتار کړی، ولې گرفتار کړی، جرم یې څه و، سزا یې څه وه. نو دغه یو ټرینډ تیز روان دی چې د دوی اخیر وجه څه وه، ولې گرفتار کړی، نو چې چا هم گرفتار کړی، ډېر ظلم یې کړی دی، زیاتی کړی دی، دوی له داسې نه و په کار. خو انشاءالله زه به تاسو ته نیکسټ ویډیو کې ښایم چې دا یې ولې گرفتار کړی و، وجه څه وه، ظلم یې څه کړی و. نو چرته مې ښه د باد اوسئ، بریالي اوسئ، د ځان ډېر زیات خیال ساتئ. او چام چې د اوسه پورې زمونږ چینل نه سبسکرایب کړی نو مننه به زمونږ چینل سبسکرایب کړئ، د ګنټۍ نشان مرسته وښئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.